راځو د افغانستان بلې موضوع ته د مالیات او راتول اول پټول نړی کی استونزمن کار بل کیږي ډيري لاري چاري لاري خو هغه میکانيزم چې ترټولو غره بلل شوی دی هغه د شخصي سکتور په خپل ځان ارزيابي او دولت ته مالیه ورکوول دي د افغانستان د مالی وزارت د وایدو ریاست د سوداګري او صنايو د خونی پمرسته باندې هڅه کوي چې په افغانستان کې د مالیات دغه سیستم مرواجک په کابل کې په دی اړه باندې کانفرنس هم جوړ شوی او په دی اړه ومنګه مقابل کې د مالي وزارت وائن عبد القادر جیلانی صاحب ته بلنه ورکوړي چې تفصیل به وښلو جیلانی صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم اول ای ولنده پښتنه کوم چې د دا دولت دا د دا وایډ غونډو له مهمه و مهم اساسې منابع کمیدي مننه زمږ په هیات کې متأسفانه لکه سرنګ چې زمږ ضرورت دی او سرنګ موږ غواړو چې بیا د مالیه ورکولو فرحنګ ته وډه ورکو تر سو خلک سوداګر پر خپل وخت سره را متمالي راکړي چې دا ډې زموږ لپاره ډېره مهمه ده زمونږه د مالیاتو سرچینی چې ډېره وزايدي هغه هم مالیات براییدات دي په او د دې سره د وړکيو او د متوسطه د لویو مالی ورکونکو دي او د دې سره د ګمرکونو نه زمونږه د سلور سلويختو نه تر 3 سلويختل نه پوري او اویډ مونږ د ګمرکونو نه تر لاسه کوو نو نن پام دې مو خبرنده چې هغه پرتیستون چې سوداګری په افغانستان کې لري په غیبه اند خبري وکاو او هل لار چا هل لار چا د اورته پیدا کو نو په دې اړه موږ سوداګرو سره مخامخ خبرې درلودلې او هغه ستونزې مو واورې دلته د لودلې او د دې سره د مالیات برایداټو په قانون باندې خبري وشولي او هغه مشخص فرمي چې په ډکولو کې استونزې لیدل کېدلې بعضي سوداګرو بخل نمائندره وليغو فرمي به سمې دکې نه وي او ستونزې دل بوي نو په دې اړه هم مونه پرزینټیشنونو نو ورکړل معلومات مو ورکړل چې څنګه به دغه مشخص فرمی دکشي چې موږ ورته اظهارنامه وای او خپل ماليه د قانون په چوکاټ کې حکومت ته ورکې سا سارا د ديجټال څلک 30% دی ذکر کړغواړم لګي مشخصه کم چې د شخصي او اایدو مالیا تو د شرکتونو او ملکیتونو مالیا تو او د ګمرکاتو پوايدو کې په پراټولولو کې هغه لوی استونځ څه شې ده دلته مختلفي استونزوي په ګمرکو نو کوي یو اساسي زموږ همداوه چې مونږه تر پنځلین زره کیلومتره پوري نیمه کنټرول او بې کنټرول سرحدات لرو د شپغو ګونډیو سره نو ډیر تو کې هغه چې هغه به کیفیت تو کې کی دي په غیر قانوني لارو باندې افغانستان ته وريدي چې دا قاچاغ دي او هر هغه څه چې په غیر قانوني لار افغانانستان ته راځي که هغه قاچاق دي په ګمرکو نو چې دغه وسونځه چې هغه محصول ګمرکي محصولي زمونږ د لاسه وځي او د دې سره یو بل د فساد موجودا چې په دې اړه هم پننن کانفرنس کې بحث وشو خبري اترې وشولي زکه چې فساد یو هغه موجود چکلونه کلونه کلونه کې من په دې اړه خبرې کوو د دې لپاره عملی اقدام پکار دی او د عملی اقدام په موخه باندې نن موږ هم دغه کانفرنس دایر کړې وو زکه چې کچیر او مامور فساد کوي نو په مقابل مقابل کې یو سوداګر هم موجود وي چې دغه فرصت ایجاد وي زکه ک تاسو فرض کوی چې یو سوداګر باندې 15 لک افغاني مالی راځي نو هغه پدې کې زموږ مامور چاغته هم یو څه اضافي پیسې یا رشوت ورکوي او خپل هم د قانون یعنی د خپل قانوني جرم ارتقاب کوي چې په هغه کې مثلا دولکه افغانې حکومت ورکوي او یوه ملکه افغاني د تپاتې کیږي چې د یوستون زده او پدې کې شک نشته چې ملي سوداګر زموږ ملي سرمایه ده لیکن یو تعداد صوداگر چې هغه سوې استفادہ کوي به د دې مخنیوي وشي په اصل اساس دې دا فساد د کډه صرا... فساد برخې ته راشو هغه به له ځب غوړم په دې ستراتیژي باندې لګټا کیدو کو چې دا تره څنګه د قانون څنګه تطبیقوي اوس چې افغانستان په دې کوشش کړي چې په بهرنۍ مرستو واندي ورو ورو خپل اتکا کم کړي د مالی وزارت سره د وللارې چارې اصلا سنجولي دي چې د ملی اواید زیات کی ابل شکا چې نړیوال مرستې به تر ابد نه وي موږ مکلف یو چې خپل کورنی او اړتیا کوي په دې پموخه باندې موږ په ګمرکوونو کې هم د پام وړ اصلاحات راوستلې دي مسلکي سازمانونه کړي ده د ملي د ګمرکاتو ملي اکیډمۍ جوړ شوې ده په 15 لوی ولایتونو کې او د دې سره د اسیکیوډ ورل په نوم باندې یا د جهان اسیکیوډ په نوم باندې سیستم نصب شوې ده چې ټول او د ټولو ګمرکاتو او امور د دیلارې تنظيمي او کنټروليګي خو د دې سره زمونږ په اواید راټولولو کې د سیکټاس په نوم باندې سیستم د چلوې مالې ورکونکو کې هم دا اوس محل نصب شوه دي او په منځنیو او په وړو کو مالې ورکونکو کې هم د تدبیق مو مرحله کې ده <متحدث> او د دې سره یو څه ډیر مهم دی هغه هم د قانون تطبیق د چمالیات برائداد او د دې سره د اساسي قانون په چوکاټ کې <متحدث> هر شخص چې په افغانستان کې تجارتی فعالیت کوي <متحدث> یا شرکت وي یا دکان وي هر څه وي هغه مکلف دی چې د قانون په چوکاټ کې خپل ماليه او ګمرکی محصول ته دي کی حکومت ته نو د دې لپاره موږ مختلف فکرنلارې لرو یو واساسي فکرنلارې زمون هم داده چې سوداګر پدې کې موږ سره همکارو وسیږي د سوداګری زو خونو هم مسولین موږ سره په دې کې همکار دي او دغه قانون په با پټولو باندې تطبیق کیږي او موږ په راتلونکو کلونو کې وکول شو چې موږ خپل اوایدو ته ودا ومرکو صحیح د مالی وزارت ویان عبد القادر جیلانی سپتاس مز مبل پښتنه جواب کړل کور مودن ډیره مننه کوم چې موږ بلنه منلې وو د اوایدو په مسلې باندې معلومات شریک کړل